Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum dear viewers. The class 9 biology में शुरू कर ला दो लेक्चर already upload शो दी उसमें upload करो lecture number 3 अब आगे linkage of bio with other fields. Linkage of bio with other fields मतलब दारे चिद biology द नूर fields नुस्तर से ताल्लुक है नो कदी बुक की ओटे के लिखले multidisciplinary मतलब दारे چې د دې د نورو فیلډونو سره انتهایی تعلق دی ډیر زیات تعلق دی هغه تعلق به ان شاء الله موږ نن ډیسکس کوو نو کوشش وکړو چې بایوفیزکس ته د دې نه کور کړو اولنې سټډي کوو بایوفیزکس چې بایوفیزکس وایي څه ده نو بایو او فیزکس دا دوه ورډز دي یو بایولوژي ده او بل فیزکس دی نو ما دلته لیکل دي چې دا سټډي ده د بایولوژي Biology او پکې سټډي کوو خو د څه په بیس باندې بیس آن دی پرنسپل ان ټیکنیک اف فزکس اصول او طریقې په کې د فزکس استعمالو تاسو په دې باندې کنفیوز کېږئ ما زه ټوټل تاسو ته اگزامپل کوم چې څنګه هغه وسوایو ایکسپلینیشن سایډ ته راځو چې بایوفزکس کله ډیولپ شو یا ساتي بایوفزکس ډیولپ شوی دی افټر ورلد وار 2 کله چې ورلد وار 2 وشو نو دا نه پس چې بایوفزکس ډیولپ شو څنګه ولې ډیولپ شو In that time there were uses of bombs, radiation. په دغه ټیم کې ډېر شی بمز د دې نه علاوه خطرناک ریز هغه استعمال شو په انسانانو په بوټو په نورو جاندارو Scientists investigate what will effect of these. Scientists دا اندازه لګوله دا معلومول چې د دې چې کومه ریز دي د دې بمز دي د دې خطرناک شواګانو چې کومه دي د دې په لیوینګ ټینګز باندې اثرات صحیح دا سټډي کول د دې ریډیشن اثرات په دې لیوینګ میټر یعنی په پلانټ او انیمل باندې صحیح نو د دې نه یو بل پیډ ارایز شو چې هغه ته موږ وایو بایوفیزکس سو ا نیو فیلډ واز ډیولپ او هغه ته موږ وایو بایوفیزکس ریډیشن ریز بمز دا ټوټل ایجادات دي د فزکس اثرات په چاري په بایو باندې نو د دې یو پیډ سره شو چې ته وایي بایوفیزکس اوس دا بایوفیزکس چې کومه یا د فزکس په کم پیډونو کې د بایولوژي استعماليږي نو دا یا ساتي چې دا یو استعماليږي په فزیالوجي کې بل استعماليږي په بایوانرجیټکس کې بل استعماليږي په فارماکولوژي کې او بل استعماليږي په نیورو ساينس کې اوس سٹارټ اخلو د فزیالوجي نه چې په فزیالوجي کې دا څنګه سازيږي فزیالوجي موږ په پاس پارت نمبر 5 کې ویلو چې اصل کې وایي ستا نو فزیالوجي هاو د باډي ورک فزیالوجي کې موږ دا سټډي کوو چې باډي څنګه کار کوي او کم کار کوي یا باډي پارټ چې کوم دي دا کم کار کوي او څنګه کوي دا موږ سټډي کوو اوس دلته زه تاسو ته یو اگزامپل کوم فار ایگزامپل د دې فزیالوجي لپاره دلته زه اگزامپل لیکم بلډ فلو ان بلډ ویسل ان چې چلیږي پس کې پرګونو کې اوس دا چلیږي نو څه د وجینا د دې شاته یو فورس انواله چلته وي پریشر چلته سوي پریشر اوس پریشر چې کوم ټرم دی دا خو د فزکس ریلیټډ دی خو د دې پریشر د اصول د وجینا د دې قانون د دې فورس د وجینا بلډ چې فلو کوي پس کې پرګ کې نو this is the chart د فزکس استعمالي کې پس کې په باډي کې په بایولوژي کې دویم مثال کله چې موږ بریتینګ کوو د دې شاته دوه سیزونه انوال دي یو پریشر انوال دی او بل والیوم کله چې د سینې د پنجره چې کومه یا چې کومه د چیست چې کومه دی دې کې دنه چې کومه زیره کله چې د دې والیوم سیوا شي نو پریشر کم شي چې کله د دې والیوم سیوا شي نو پریشر کم شي نو هوا چې دی نو د بار نه دنه لاړ شي او کله چې پریشر سیوا شي والیوم کم شي دنه نو هوا چې دی نو هغه د دنه نه بهر ته لاړ شي نو دلته دا دوه سیزونه انوال دي پریشر او والیوم دا ریلیټډ د فزکس استعمالي دلته په بریتینګ کې نیکسټ کچته موږ مومنټس کوو دلته یو فورس او موشن دا پالو کېږي د نیوټن چې کوم تړل لاله چې تکله په یو سیز اکشن ولګي نو هغه ته باندې ریاکشن کوي کله چې ته مخکې ځي نو ته فورس لګي شاته نو بیا په تا باندې فورس ته ریاکشن ستای سوي چې ته مخکې ځي نو دلته چې دا کوم مومنټس کې دا هم د چا د لاسه کېږي دا د فزکس قانونونو په دې کې استعماليږي فورس او موشن یې زه تاسو ته یو بل مثال وایم هغه زموږ سره لیور سیستم یې مثلا دا زه تاسو ته پکچر ښیم لیور اصل کې یو ماشیني سیمپل ماشیني پانی کې یو فلکرمي صحیح شو بل پکې زموږ سره لوډي او بل افورټس دي نو که چېرته فار ایگزامپل زه تاسو ته یو سیمپل مثال یم په دې ځای زه کېدم لوډ صحیح شو نو دا ځای زما د فلکرم کار کوي زه تاسو ته پکچر لګوم او دا چې کومه مسل دی دا ورته زموږ سره افورټ پیش کوي باډي چې کومه ده هغه څه کوي ویټ بره کوي
دغه شانتي په لیور کې هم دا سیستم استعمالېږي. زه تاسو ته پکچر په دې کې لګوم. صحیح شو؟ نو په لیور سیستم چې کوم دی دا په مسل کې دی، حالانکې لیور دا خو یو سمپل ماشین دی، فزیکس رولز فالو کوي. بهرحال دلته د فزیکس اصول استعمالېږي په بایو کې او دا اکټیویټیز پې کېږي. نو دا اکټیویټیز دا اصل کې موږ په څه کې سټډي کوو؟ په فزیالوجي کې، او استعمال به څه شو؟ فزیکس. دویم دا وی چې دا استعمالېږي په بایوانرجیټکس کې. بایوانرجیټکس په دې کې مینلی موږ دا سټډي کوو چې څنګه د انرژي یو فارم بدلېږي بل فارم ته. فار ایگزامپل بوټي دي، نو د سن نه واخلي څه لایټ انرژي، دیو کې فوټوسنتھسس وشي، نو هلته دا کنورټ شي کیمیکل انرژي ته، یعنی ګلوکوز ته. او دغه کیمیکل انرژي یعنی دا ګلوکوز دا د مختلف اکټیویټیز لپاره استعمالېږي. نو کاینیټیک انرژي ته کنورټ شي، میکانیکل انرژي ته کنورټ شي، ډېر شي انرژیانو ته دا کنورټ کېږي. نو د انرژي د یو فارم نه بل فارم ته کنورژن دا موږ سټډي کوو په چا کې؟ په بایوانرجیټکس کې. خاص کر دا بیا د لیوینګ ارګانیزم لپاره موږ وایو، ځکه اوس دلته ټکي استعمال شوی دی بایوانرجیټکس. اوس بایوانرجیټکس چې کوم دی دا ټوټل فالو کوي د چا رولز او لاز دا استعمالي د فزیکس. لکه څنګه دلته یو لا استعمالېږي په بایوانرجیټکس کې، پس لا اف ترموډاینامیکس ورته وایي. پس لا اف ترموډاینامیکس موږ ته وایي څه؟ دا وایي موږ ته دا چې انرژي ناٹ کریټډ ناٹ ډسټرایډ بټ اټ چینج فرام ون فارم ټو انادر فارم. دا لا داسې وایي چې انرژي نه پیدا کېږي نه تباه کېږي، بلکې دا یو فارم نه بل فارم ته کنورټ کېږي. دا پس لا اف ترموډاینامیکس وایي. په بایو کې موږ څه وایو؟ چې لایټ انرژي رااله کیمیکل انرژي ته بدل شو، هغه بیا کاینیټیک او میکانیکل انرژي ته بدل شو. نو هغه لا کالو شو کنه چې یو فارم نه بل فارم ته کنورټ شو، همدغه انرژي ده. دویم یو بل لا پکې فالو کېږي چې هغه ته وایي دا پس لا ترموډاینامیکس وه. دلته یو بل سیکنډ لا ترموډاینامیکس هم فالو کېږي. هغه دا فالو کېږي چې کله انسان د هغې اے ټي پي یوز کېږي که نه، نو د اے ټي پي ټوټل د باډي د اکټیویټي لپاره نه استعمالېږي، بلکې څه نه څه هیټ په دې کې ریلیز کېږي چې هغه د باډۍ نه بهر خارجېږي. نو دغه شان سیکنډ لا اف ترموډاینامیکس دا وایي چې ټوټل انرژي په هغه په یو عمل کې نه استعمالېږي، بلکې څه نه څه هغه د هیټ په طور هم څه استعمالېږي. فار ایگزامپل زه تاسو ته وایم چې یو ګاډی دی، نو ګاډی چې دی ټوټل انرژي د چلېدو لپاره نه استعمالېږي، بلکې څه نه څه استعمالېږي د هیټ لپاره، ګاډی ګرمېږي هم. نو سیکنډ لا ترموډاینامیکس هم استعمال شو. څنګه چې اے ټي پي ماتېږي، څه نه څه انرژي زموږ د باډي اکټیویټي لپاره استعمال شي، نو هیټ هم ورسره چې دی پیدا شي. همدغه رنګې زموږ سره د فزیکس دا لا هم وایي چې انرژي ټوټل نه استعمالېږي، بلکې څه نه څه چې دی نو هغه په هیټ کې هم زموږ سره ضایع کېږي. تړ یو لا استعمالېږي چې هغې ته وایي پوټینشل انرژي کنسپټ. پوټینشل انرژي کنسپټ فار ایگزامپل زه تاسو ته وایم یو ځای کې ډیم دی، صحیح شوه، او هلته اوبه ولاړې دي، نو دغه ځای کې کومه انرژي ده؟ پوټینشل انرژي ده. اوس دغه اوبه چې دی نو هغه ورپرېښودی شي او هلته ټرباین ته وایي، نو کاینیټیک انرژي ته الکتریکل انرژي ته دې ته کنورټ شي. همدغه رنګې زموږ سره په باډۍ کې یو عمل دی چې هغې ته وایي الکترون ټرانسپورټ چین. الکترون ټرانسپورټ چین، په دې الکترون ټرانسپورټ چین کې داسې کار کېږي چې د مایټوکانډریا زموږ سره یو اوټر ممبرین او بل انر ممبرین. نو دا انر ممبرین او د اوټر ممبرین چې کومه سپیس دی دې ته انټر ممبرین سپیس وایي. انشاءالله په فرسټ ایئر کې به وایو په څلورم چپټر کې. په دې کې ډېر شي هایډروجن جمع شي او دغه هایډروجن چې دی نو د زموږ سره بیا د اے ټي پي په پروډکشن کې مدد ورکوي. نو څنګه چې یو ډیم د بجلۍ په پیدا کولو کې څه ورکوي؟ مدد ورکوي. همدغه رنګې هایډروجن چې کومه جمع شوي په انټر ممبرین سپیس کې هغه د اے ټي پي په پروډکشن کې مدد ورکوي. نیکسټ استعمالېږي په فارماکالوجي کې. په فارماکالوجي کې څنګه استعمالېږي؟ نو یا ساتئ د ډرګ چې کومه سایز دی، فار ایگزامپل ټیبلېټ وایم، د هغې سایز، بل د دې شیپ چې کومه دی دا ډېر غټ میټر دی او شیپ او سایز دا ورال سټډي کېږي په څه کې؟ په فزیکس کې. بل دا شیپ په داسې په ساتئ چې دا کوم ځای کې اثر کوي، نو هلته ورته یو ګیټ وي چې هغې ته وایي ریسپټر، نو چې دا شیپ د هغې سره میچینګ کړي که نه دا بیا اثر نه کوي. نو دا شیپ د دې میچینګ د ریسپټر سره یا د دې سایز دا چې دی نو دا د فزیکس چیز دی او استعمالېږي په څه کې؟ په بایو کې. بل دا استعمالېږي په نیورو ساینس کې. نو نیورو ساینس دا ورانه چې هغه ساینس دی چې په دې کې موږ سیګنلینګ سټډي کوو چې څنګه په باډۍ کې سیګنلې ټرانسفر کېږي. نو که تاسو وګورئ ای سی جي شوه، د زړه چې کومه دغه ټیسټ دی، صحیح شوه، الکتروکارډیوګرام ورته وایي، سی ټي برین شو، د مغزو چې کومه ایکسرې ده، په دې کې ټوټل فزیکس اصول استعمالېږي او دا ایکسرې کېږي. بیا په باډۍ کې سیګنلې څنګه ځي؟ نو سیګنل خلک په فزیکس کې وایي، خو دلته استعمالېږي په څه کې؟ په بایو کې.
نو دا اوس موږ سره د څه استعمالات د فزیکس استعمالات په بایو کې ان شاء الله دې پسې موږ وایو بایوکیمستري. تھینکس فار واچینګ. که چېرته تاسو دا لیکچر خوښ شوی نو خامخا لیکچر خپلو ملګرو سره شیر کوئ، لیکچر چې دی لایک کوئ او کمنټ کوئ. تھینکس فار واچینګ. والسلام.